تعال سيكون تعالى بس في سنة ما دشار كذا دلوقتي نديرو قدر منو نديرو كارديو كوا السلام عليكم فدي هلا شيء شهر سنة خبرة بقران ما بقران كذا زمان شهر مير كله كوم نن شاو خدوا كلا وران دي دولة مصر حامد كرزي بمشي تير حكومة حتى وكرا شد هيواد وغلو تبري خني دسكري هو بيشي خود اسلام و افغان کریمو پر سر لغو نمریز با سرست دار پر اول زیر بکتی ها در موضوع تصویب شوا چه در گنش میره هوادوال در خبرگون باعث شوا چه در همده عمل کرزی و نتواند یاد تانم توشیه کردی خود رزم شراش افغانی در بریخنی تذکیر و قانون توشیه کرد در کورنی چهار وزارت ویلیچ پی یو میاش که دن نوی تذکیر و ویش پیل کردی چه پده سر یو زلویا یو شمیر مدنی چون لو گواه کرده کچیری قیال تذکیرو که در افغان کریمه زیپرده نشی پلا رینو بلاس پوری کردی بل پلو پا لندن کنفرانس کی در مدنی چونلو یو شمیر استازی دخدیلی چه در تیخت با در مدنی چونلو اگه اعتماد سم رزیان من کی پا در غدوار مسئل باست رو مونگ سر و سنی باست که دوین منی دیار یو در مضبط بدون چونلی رهبری شورا کرده او مدواتی بسول سعدالله فطرت در زوانان و منتخب فدرات سن رئیس سنگری سازی زی لحر سلان نخبلو راغلو من منتخب خرالاس من خیرش تاسو ای سپ کدیزی پل کچی دغه تذکیرو مسئله چې تقریبا د افغانستان لپاره د ملت لپاره یو ټاکونکې مسئله ده تقریبا شاوخوا دوه کاله بحث پرې وشو دغه مسئله په ولسي جرګه کې په مشرانو جرګه کې تقریبا تر ډېر بحث وروسته ولسمشر اشرف غني په تېره اونۍ کې دغه موضوع توشیح کړه اوس په یو شمېر ولایتو کې مدني ټولنې ګواښ کوي که چېرته دغه افغان کلمو په کې ذکر نه شي دا به د ملت لپاره د ستونزو باعث وګرځي ستاسو له نظره دغه د مدني ټولنو د حرکت چې دی یا د غوښتنې چې دي ترکه مهد پوری په ځای دي او کوم دلایل دي چې دغه غوښتنې لري چې په دغه تذکیرو کې د افغان کلمه ځای پدې شي بسم الله الرحمن الرحیم او د میز ملګرو ملګري ته تاسو ته د شرق راډیو تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته خصوصا کارکوونکو ته سلامونه او احترامات ونې کې هیلې حلیمي صاحب درس نه وړاندې کړه راشو د افغان کلمې ته په تېرو کې یوازې د افغان کلمه نه وه بلکې د اسلام کلمه هم وه چې دغه دوه کلمې د افغانانو لپاره د افغانستان د ټول ولس لپاره ډېرې بارزښت وي ځکه همدغه دوه کلمې دي چې که موږ په تېرو کې څومره قربانۍ نیم کړي دي په همدې دوه نومونه کړي چې یو اسلام و بل افغان و په تېرو کې چې تیر رئیس جمهور حامد کرزی چې دغه کار دغه غیر توشی نه کړو دا په همدې خاطر د دغه غټه هوښیارتیا وه چې هغه اکثره برخه چې پښتنو غوښتل چې دغه دوه نومونه راشي او په هغه کې تاسو ولیدل بهتره او لیدونکو ته معلومه وه چې په ټول افغانستان کې افغانان ناپاسېدل او د دوه کلمو غوښتنې وکړه چې باید په الکترونیکي تذکیرو کې باید راشي خو بدبختانه چې دا یو څو اشخاص وو چې هم په ولسي جرګه کې او مشرانو جرګه کې او هم په ولسي جرګه کې چې دوی له نورو هیوادونو څخه مجبوره وه چې تر څو په دغه الکترونیکي تذکرونو کې دغه دوه کلمې چې د اسلام کلمه او د افغان کلمه لرې کړي او په داخل کې هم د ډېرو کمو خلکو زور او فشار وو چې باید د الکترونیکي تذکرو کې باید د افغان او د اسلام کلمه لري شي اوس راځو یوازې د افغان کلمې ته چې دوه اونۍ مخکې چې تاسو یادوري وکړه چې نوی رئیس جمهور محمد اشرف غني احمدزی دغه هغه توشیه کړله چې د افغان کلمه پکې رانغلله او تاسو ته بهتره معلومه ده چې نن هم په هلمند ولایت کې مدني ټولنو هم مطبوعاتي کانفرنس ورکړی کچېری دغه افغان کلمه رانه شي نو په هیواد کې به ډېرې بدبختۍ رامنځته شي لاریونو مظاهرې او بالاخره به بیا هیواد مو مخکې هم په ډېرو بدبختیو ککړ دی چې لا پکې دا نوی مشکل دی سره دی چې دې ته ضرورت نه و پښتنه وزاده چې ولې یوازې پښتانه د افغان کلمې لپاره هڅه کوي چې په تذکیرو کې ځای پیدا شي ایا دا افتخار یوازې د پښتنو لپاره دی که د افغان کلمه ټولو افغانانو لپاره ده بدبختي دلته همدا ده بعضې دا نور قومونه کې هغه هم چې مشخص وکړو نه غواړم چې مشخص یې کړمه بعضې یو څو قومونه دي چې هغوی نه غواړي چې هغې افغان کلمه ځان پورې وتړي که هغه زموږ په داخلي چوکاټ کې د افغانستان په جغرافیه کې چې په هر ګوټ کې اوسېږي په هغوی باندې د افغان کلمه اطلاقېږي خو ولې دوی بدبخته داسې فکر کوي چې دغه افغان کلمه یوازې د پښتون دپاره مطرح شوې ده خو ولې د خپل هغه خلک یا هغه افراد چې په دغه برخه کې خپل دریځ نیسي دا دوی خپل شخصي دریځ دی که نه تر شا یې نور لاملونه ما مخکې یادوري وکړه چې دغه یو څو پردي پاله دي چې د نورو ممالکو نه چې هغوی په هغه قوم کې سره شریک دي چې هغوی د هغوی طرف نه فشار دی پرې
او هم خرچی ودی او د هغوی طرف نه اوس زور فشار ده چې باید په اسلام کلمه چې راغله نو افغان کلمه باید درانه شي. د هغوی طرف نه فشار دی، دا دوی په خپلو ژبو نه لګېږي، دا د نورو خلکو فشار دی، د نورو هیوادونو چې په خصوصا په ایران دی او اخواته تاجکستان او ازبکستان، یعنی د دغه هیوادونو او بیا زیات فشار چې دی هغه زموږ د ایران ملک دی چې هغه هغوی نه غواړي چې په افغانستان کې په دغه حالاتو کې چې اوسنۍ ډېره بدبختي نوره هم زیاته ده چې لا دا پکې یوه نوې چې مخکې مې یادوري کوله چې یعنې دې ته ضرورت نه و حلیمي صاحب چې دغه شی دی لکه څنګه چې حامد کرزي په ډېر دقت نه فکر وکړو چې ځان یې بدنام نه کړي، ده باید نه وای کړی دا توشیې کړی نه وي، بد لږ د دقت نه لږ استاذ یو د ولس منتخب ولسمشر راغی ودی بل الله را ټاکلې وي. اوس مهال په دې مسله بس کو چې ولسمشر غنی ولی په دغه برخه کې جدیت یا مثلا دومره تن حرکت وکړي ولی مثلا دقت نو پستر دي چې دغه مسله لري په ولس جرګه کې په مشران جرګه کې د ولسون ترمنځ دغه موضوع لري راسپړل شي و ستاسي منطق څه په دې برخه کې ولی هغه د شبکې پر په دې برخه کې هغه اوس په یو شکل د انحصار باندې دی. هغه تاسو ګورئ ګدا د دا ستاسو کې یو امنیتی تړون چې کړه د امضا کو تاسو ګورئ چې نه لوی جرګه وغوښته لکه څنګه چې حامد کرزي لوی جرګه راغوښتي وو هغه نو وروستو سره دی چې لوی جرګې هم دا ومنله چې باید کړه دا ته وشي خو بیا هم یې ونه کړو. او د چې کړه دا امنیتی تړون امضا کول وګوره په هغه کې هم دقت ونه کړو، هغه هم ګوره نه یې وکتو نه یې ولوستو لکه څنګه چې په تیرو کې د ګندمک او د ډیورن کړه دغه مسله هغوی مخکې کتلي مطالعه کړي. یو دلیل دا نشه کېدی چې هغوی دغه کوم تړون چې ول وړاندې مطالعه کړي وي په هغه مثلا دا پکې دخیل وو. یو د مطالعه ده، یو د مطالعه ده، یو د لوی جرګې راغوښتنه او د هغوی نظر غوښتنه. لوی جرګې دا موضوع تصویب کړی نه و؟ یو د تیره لوی جرګه چې هغه د مخکینی نظام او د مخکینی حاکم په هغه کې راغوتل شي لوی جرګه باید راغوتل شوی وي. په تیر ځل غوندې لوی جرګه نه وي چې هغه په انتصابي شکل باندې د کوم خوښه وه، د کوم والي چې خوښه وه، د کوم ولسوال چې خوښه وه، هغسې مشران نغلی وي، بیا په شفاف ډول باندې دته چې د زړه نه خلکو رایه ورکړې وه، هماغسې د ولس استازي راغوښتی وي، په لویه جرګه کې اشتراک کړی وي او د هغوی نظر نه دی. په تذکرو کې د افغان کلمه اوس یو داسې مسله ده چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې مدني ډلې حرکت کوي. البته تېر ورځ په ننګرهار کې داسې یو حرکت ترسره شو، د هغوی غبرګون هم دا و که چېرته په برېښنایي تذکرو کې د افغان کلمه ذکر شي دوی به خپل لاریونو ته دوام ورکړي. فکر کوي دغه مسله دومره مهمه ده چې مثلا مدني ټولنې دغسې غبرګون په ځانګړې توګه په ننګرهار کې چې کوم غبرګون وښودل شو. بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته د باس ملګري ته او د ټلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه. بحث چې تاسو ویلې چې په دغه موضوع باندې چې دومره بحث وړ ده چې لکه څومره په افغانستان کې بحث کیږي کنه، دا چې خلک دغه موضوع ډېر جدي نیولې ده. یو هغه خبرې دي چې هغه قوانین دي چې قوانین د شمار خبرې دي او قوانین هغه سره چې هغه باید تطبیق شي. د افغان کلمه د اساسي قانون څلورمه ماده ده او هغه دا صراحت دی چې دا د افغان کلمه د افغانستان د ملت په هر فرد باندې اطلاق کیږي، یعنی د بیکاري که د پاسپورت جوړی که د تذکره اخلي که د نور کوم اسناد اخلي په هغه کې د ذکر کول لازمی دي. دا نو داسې خبره هم ده چې دا یو شخص کړی ده، دا یو فرد کړی ده، دا یو ګوند کړی ده، دا یو سړی کړی ده. قانون دی، اساسي قانون هغه ته پروت دی، په اساسي قانون کې صراحت لري. دا خبره قانون چا جوړ کړی دی؟ فطرت سره قانون چې کله جوړیږي د پاره لوی جرګه راغوښتل کیږي. اساسي قانون د پاره د افغانستان ټول ولسمشر ولسمشر چې توشیح کیږي، قانون چې توشیح شو دا تطبیقیږي، الزامي جنبه لري، دا باید تطبیق شي. ښکاره خبره ده چې دغه اوسنۍ کوم موضوع چې د افغان د کلمې د تذکرې کې د نه لیکلو د لیکلو په سر باندې روانه ده، دا د اساسي قانون سره په ټکر کې خبره ده. قانون تر پښو لاندې کیږي، خلک مجبور دي. دا من حیث دا خلک تعلیم یافته وي که نه وي، که باسواده وي که نه وي، دومره خو حد اقل هغه د خپل حق اساسي حقوق چې دوی دي، هغه اساسي قانون چې کوم حقوق ورکړي دي، د هغې نه خو دفاع کولی شي. یو خو هغه مسایل دي چې د چارواکو د خوانه او د ولس د دولت د خوانه او د نورو کړیو له خوانه په دوی باندې تحمیل شوي دي، که د هغوی دفاع نه شي کولی هغوی سره بیا زور برابر دي. اخره څه غواړئ په داسې حرکتونو سره چې په تذکرو کې د افغان کلمه نه وي، مثلا هغه افراد چې په دې خبرې سره د کلمې سره مخالفت کوي، مثلا وړاندې د اسلام کلمه هم به او څنګه اوسنۍ مسله چې د افغان کلمه د ولی هغه کړی هغه مثلا اداري یا هغه چوکاټونه چې په دې برخه کې کار کوي هغوی ولې د افغان کلمې سره غبرګون یا دغه لري؟ دلته چې دا څومره وخت دغه موضوع باندې بحث په رسنیو کې کیږي، مملکتي کیږي، که پریس کانفرنسونه ورکول کیږي، که غونډې دایري په دې اړه باندې، هغه خلک چې په دې کې دلچسپي نه ښیي چې دا کلمې دې په کې ولیکل شي یا ونه لیکل شي. ځینې خلک دي چې هغه په دې موضوع کې د سر دلچسپي نه لري او نه دا وایي چې دا کلمه دې په کې اضافه شي یا نه لري شي.
وی د افغان کلمه یوازې پښتنو ته منسوبوي د وی سره ویره مم دادا او د وی او تشویش کی دیو ډول چی کبه تذکره کی افغان ولیکل شی وی په نس د وی په نظر باندې یوازې پښتانه افغانان دي وی ځان په دغه قوم کې شریک نه بولی هغه وی چې زه په تذکره کی مخکې دا بختنه مازی سره موږ فکر کوي دا د خپل اندغه د افراد او دریز د کناغي مخې شرو کړ ځنې کړی یا ځنې کی ودونې تر شا ولاړ دي فکر کوي دا مسل وقته ولې شمار د شمار څو خلق دي چی وی تا افغانستان کی پراخ خلاصہ ہونے کی افغانستان پر ٹول داخلی سیاست کی خارجی سیاست کی پر ٹول مهم ملی مسائلوں کی پو مسائلوں کی چاغہ تعصب لمن پراخی پو مسائلوں کی چاغہ ولسون سر بجنگ کی پو مسائلوں کی شخڑے پیدا کی زمون گونڈی اندسی گونڈی ہیوادن دی چا ہوئی پر ڈیرو غٹو مالی امکانات باندھی پر ڈیرو زیادو امتیازات باندھی څو د شمار خلک راپاڅولي دغه څه حرکت سره زمونږ هغه گاونډي هیوادونه چې په دې موضوع کې مداخله کوي غوړي دغه موضوع مثلا تیتو پره کې څه غوړي ستر لاسه کوي هغه هغه خلکو ته چې د افغان د کلمې مخالفت کې دا نظریه او دا فکر ورکوي چې که د افغان کلمې په تذکرو کې ولیکل شي د افغان کلمې یوازې پښتنو ته منسوبه ده ستاسو د قومیت ستاسو د ژبه ستاسو د نژاد ستاسو د صرف افغانان تحریک کوي کنه هغوی څه غواړي هغوی ګټه به څه کوي هغوی په دغو مسایلو کې لمنې وهلو ته یا دغه مسایل تمویلولو باندې هغوی په افغانستان کې خپلې هر اړخیزه ګټې لري مثلا د امنیتي تړون سره ډېر شمېر هیوادونو په افغانستان کې مخالفت ښود خصوصا ګاونډیو هیوادونو ډېر وخت په همدې باندې اندریم روانې وي چې باید د ګاونډیو هیوادونو خبرو ته د هغوی هغه کوم تاوانونه چې کېږي په دې باندې یا د هغوی هغه موقعیتغوښتنې چې دي هغوی ته مکې پام وشي د هغوی سره تشویش همدا چې که دا خلک د یو قرارداد له مخې په افغانستان کې تر ډېر وخته پاتې شي موږ ترې زیانمن کیږو دا دا یو ډېر اوږد بحث دی په سیاسي لحاظ باندې چې کومې کومې ګټې د هغوی په خاطر کې دې موضوع سره همدغسې دوی غواړي چې اگر چې دوی غواړي چې ځانګړي توګه مهم مسایل روښانه کړي چې دا غوي مثلا کوم تاوان دي چې تاسو په تذکرو کې د افغان کلمې مرزي هغه گاونډي هوډونه چې غواړي خپل نفوس په افغانستان کې وسته دا غوي کوم تاوان پیښې دي شي او که چیرته مثلا دغه کلمې لري کې هغه کوم ګټه ترلاسه کړي دا مسایل کې همدغه همدغه سلام دغه د زمونږ نفاق د خپل منځي نفاق د زمونږ او پیوټه غر نه سره ټولېږي دی وی افغان په کلمې باندې چې موږ نه سره جوړیږو چې پیوټه غر باندې کینو په نور ډیر مهم نړیوالو ملي مسایلو باندې موږ سره یو خلک یې نه شو تر څو چې داخله پیوټه غر باندې کینني تر څو د ژبې د مذهب د سمت او د قومیت د ماده د دې خلکو نه ونوځي نه د ګاونډیو لاسوهنې بندیږي نه موږ پرمختګ کولی شو نه د یو ثابت قوم په حیث باندې نه د یو ثابت ملت په حیث باندې د خپل مملکت دفاع کولی شو نه د خاورې دفاع کولی شو نه د خپل حق دفاع کولی شو بیا ولې دغه مسله ولس جرګې ته مراجعه شوې ولې هغوی دغه مسله تصویب ولې کړه مثلا که د پښتنو مسلې په پارلمان یا ولس جرګې اکثریت پښتانه دي او که دغه یو د ځینې محدود حلقات کوشش کوي په دې برخه کې د خپل دغه ګټو په خاطر باندې بیا ولې هغوی دا تصویب کړه ولسي جرګې زه به مثال د ننګرهار ورکوم ځکه موږ د ننګرهار یو په ولسي جرګه کې زموږ هم څوارلس استازي شته دی زموږ د ننګرهار څوارلس استازي په ولسي جرګه کې شته دی او دا غونډ پښتانه دي یوازې ننګرهار د زون حساب پرې نه کوو یوازې د خپل ننګرهار حساب پرې کوو راځئ دغه خلکو چې رایه ورکړې ده دغه وخت نه چې دوی پارلمان تللي دي د خلکو ته به د الله په نوم قسم ورکوي چې دوی چې پارلمان ته تللي دي ستاسو یو ډېر عادي مشکل چې تاسو وروړی ده سره منډه کړې ده په کې ستاسو یو ډېر هغه مسلم حق چې قانون درکړی دی چې دولت درکړی و چې خپل حق دی دی غیر قانوني غوښتنه دي نه وه د یوې پنځه دقو دپاره مې سره مرسته په کې کړې ده هغوی زموږ نمایندګان دي تش په نامه باندې زموږ د ننګرهار ډېر وکیلان دي په ولسي جرګه کې چې په کلونو کلونو باندې هغوی ولسي جرګې ته نه ځي هغوی د ملي مسایلو نه خبرېږي نه هغوی په دغسې مسایلو کې غږنه ده پورته کړې هغوی زموږ په نورو ډېرو حقونو کې غږنه ده پورته کړې حتی داسې هم شوي دي چې ډېر وخت موږ ته د وزارتونو له خوا نه امتیازات راکول شوي دي زموږ امتیازات د دایکوندي امتیازات یو ډول شوي دي زما وکیل چپه خوله دی زما چې د ولسي جرګه کې سړی دی هغه چپه خوله دی زما وکیل زما د غږنه ده پورته کړې زما د ولس غږنه ده پورته کړې زما د ولس غږنه ده خوړلې دا غږ زما پورې تړلې مسله کوي فطرت سره هغه دغه موضوع درکړی نه اوسي یا مستحیل کول نه شي کوم اندېښنې چې تاسو خو دي چې په دې سره نفاق را منځ کېږي چې په دې کې دغه مشکلات جوړ دي شي زبنګ استاد یواز ننګار نه مجموع کې د افغانستان استاد دغه مجموع کې په مجموع کې خبره داده چې ترغې پوری چې خلک یو سالم انتخاب د پارلمان د پاره ونی کې خلک دلته ګوره په قوانینو باندې بحث دا هر شي دوی خبره نه ده یو سړی دی چې د کلي مالک دی مشر دی قومي مشر دی سپینګیری دی نفوس بدلوي خلکو به رایه ورکړي پارلمان کې به ډېرې ښې خبرې کولی شي ولې په قوانینو باندې بحث په لایحو باندې بحث
او په دغه سي ملي مسایلو باندې به در شاده وس خبره نه ده تر هغه پورې چې خلک داسې اشخاص پارلمان ته ونه لیږي ولسي جرګې ته ونه لیږي چې دوی د حقوقو دفاع کولی شي او د دفاع لپاره قانع کوونکي دلیل ولري د منطق ژبه کوي وي هلته دوی حق غوښتلی شي هلته یوه خبره کولی شي هلته دغه خبره په مقننه دلایلو باندې او په ډېرو قانع کوونکو دلیلو باندې ردولی شي تر هغې دا ستونزه نه حل کېږي په غونډ افغانستان کې او موږ وینو چې په افغانستان کې یوازې هماغه خلک په ولسي جرګه کې غړیتوب لري او ډېری ولایتونو هغه خلک ورته راغلي دي چې هغوی د زور د زر خاوندان فطرت سره یو بختنه چې ول سره دغه د پدغه افغانیت یا د اسلامیت کریم په سر چې دوه کلونه رئیس په دیون بحث روان دی لا دیون په تیر کوم تر شوی دی یو شمل حلقات کوشش کی دغه نوم په استفاده سره خپل سیاسي هدف تر لاسه کی فکر کوي دا مسله مو دی مهمه مسله هم ده مهمه مسله هم ده د دې باندې ولس صرف لا سوال پکار دي چې د افغانیت په مسله کې و ځینی خلک غواړي چې خپل سیاسي موقف او خپل سیاسي امتیازات چې د غواړي پراتونی کی تر لاسه کی یا د ولس د ادرس ځان قدرت ته ورسی دل ډیر خوس عمل کی دا د ولس خپل حق دی دا کې شړې را پچیږي او موږ ته وایي چې زب کابل کې کانفرنس ویل لرو نو باس ما استاد وخت نه غواړم دا غونډه افغانستان خلک د موږ یوازې پښتون په د افغان کلمه نه غواړم موږ د افغانستان دغه قومونو لپاره غواړم دا اساسي قانون دا خبره کړې ده دا خو یوازې زموږ د پښتنو خبره نه ده دا د زاره خبره نه تاجکوم د ازبکوم د پښین د نورستان د ټول قومونو پکې شامل دي موږ د ټول قومونو په حساب باندې خبره کوو یوازې د مخنونو لپاره نه کوو هغه خلک چې دغه ډول مسایل باندې اوس رامخ کیږي او غواړي ولست ځان د دې خاطر باندې رامخ کیږي چې ما ستاسو دغه مسلې په حق کې دفاع کړي د سبب سیاسي امتیاز اخلي قطن دا خبره دی ولس باوري د ولس ځوان زوړ وړو کې سپینګیرې نارینه خزینه ټول په دې باندې پوهېدل چې زموږ اساسي قانون دا حق موږ ته راکړی دی هیڅوک دا حق نه لري چې زموږ په سر باندې سوداګري وکړي او وایي دا حق زما غوښتی دی غونډ خلک پوهېږي که چېرې دا غوښتنه ونه منل شي مدني ټولنو ځوانانو رسنیو ټولو په مجموعي شکل باندې دا خبره کړې ده چې پراخ لاریونونه سولیز لاریونونه په افغانستان کې کیږي هغه خلک چې زموږ په سر باندې امتیازات بیا اخلي او سیاست زمون په سر باندې لوبي او د خپل ځینو یقیني من هیڅ دی او فرد که دا خبره کوي چې دا کلمه د ویلو په چې صحیح ده که من هیڅ دی او سیاسي مشر او د سیاسي امتیاز د لاسه کول په خاطر باندې کوي موږ یې سره نه مانو مننه کوم ازو بیا عزیز تاسو ترازو یو مسله چې مخکې موږ یادونه وکړه هغه دغه د اسلام د کلمې په سر یا د افغان د کلمې په سر چې کوم بحثونه وړاندې شوي یا اوس مهال هغه د افغان د کلمې په سر بحث کیږي فکر کوي که چېرته مثلا د هیواد په کچه لاریونونه راپورته کیږي د موضوع د یادې دپاره یا مثلا هغه غوښتنې چې دوی په مدني شکل کولی شي ترلاسه کړي دا به یو ښه لاره وي که نه دغه موضوع دومره مهمه ده چې دغه د هیواد په کچه مخکې فطرت صاحب اشاره ورته وکړه چې لاریونونه به کیږي او که چېرته دغه مسله یا دغه غوښتنه د ولس پوره نه شي دغه موضوع فکر کوي دومره جدي ده که نه دغه مسله توشه شوې ده او مثلا ولسي جرګې هم دا موضوع تصویب کړې ده او رئیس جمهور توشه کړې ده په دې کې خاموشي خپلول ښه وي بله علیمی صاحب لار سره وړاندې مهمه خبر دا ده چې د افغان نوم زما هویت دی هغه مهمه علی په خبره چې تا سوال وکړو مهمه خو تر دې حده پورې مهمه ده چې زه خپل هویت ارګز د لاسه نه شم ورکولی تر یو څو مسلې غواړم چې مخکې هغه کوم چې فطرت صاحب ورته اشاره وکړله چې یو خو دا قانون اساسي قانون د چا له طرفه جوړ شوی دی د افغانستان د ولسونو لخوا او ولسونه په کوم د کوم ادرس نه راغلي د لویې جرګې له ادرسه هلته راغلي دي او هلته د افغانستان د اساسي قانون د څلورمې ماده چې دا کله هلته جوړېده دې کې څوک وو همدغه قومونه وو که نه همدغه قومونه وو همدې قومونو همدغه څلورمه ماده تصویب کړله جوړه یې کړله چې د افغان کلمه په افغانستان کې چې څوک اوسېږي د افغان کلمه په هغه باندې اطلاع کیږي نو بیا اول خو اول همدې مسلې ته راځو چې ولې اوس همدغه خپله رئیس جمهور لکه څنګه چې فطرت صاحب ورته اشاره وکړله چې دوی غواړي چې له همدې نوم نه سیاسي موقف ته دوی ځان ورسوي یا امتیازات ترلاسه کړي دا یو خبره ته په واضح شکل باندې وکړم چې داسې نه ده دا ټول په مادیاتو باندې ولاړ خلک دي دا څوک چې دې ته لمن وهي دویم دا ده چې په تیرو کې تاسو وکتل چې په افغانستان کې ځینې مدني حرکتونه چې غږ پورته کړی فکر کوي هغه ته په خاطر کار کوي ولې نه مدني ټولنو چې غږ پورته کړی دی مدني خپله مدني ټولنې یا بنسټونه له ولس ناراضي ګنده دي او د ولس او د دولت ترمنځ د پولي حیثیت لري نو په همدې خاطر باندې د ولس غوښتنې دا د مدني ټولنې یوازې غوښتنه نه ده دا هرګز نه ده چې یوازې مدني ټولنې یوازې دا د ولس غوښتنه ده تاسو ګورئ یوازې په ننګرهار کې نه یوازې په افغانستان په ګوټ ګوټ کې چې چېرته افغان اوسېږي چېرته چې افغان دی هغه د دې دغې کړنې سره د دغې مادې د توشې سره هغوی مخالف دي او هغوی په نږدې ورځو کې به وګوري چې دا لاریونونه به په ډېر پراخ شکل باندې حتی د افغانستان پلازمېنې ته راورسېږي
او دا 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 هغه کړی دي چې دا کارونه کوي چې په تیرو کې د په یو افغانستان کې په یو کابل کې شپږ رهبری و شپږ برخې وې ګوره شپږ رهبران و ګوره هماغه و چې د تعصب دپاره چې عام په نژاد په ژبني عام عام مذهبي هم چې په سمتي او په نورو شکلونو باندې په هغې باندې هغه دم ونه چلېدو چې اوس دغه د وحدت خبره راغلې ده اوس یې د نورو د ګاونډي هېوادونو نه خاص کر دا څو مهم بدرنګه هېوادونو چې تل یې دا کارګرین لاسونه زموږ په دغسې ملي مسایلو ته راوګت کړي دي تر څو موږ په هغه باندې وویشي نو اوس هم دوی د دغې طریقې نه غواړي چې په افغانستان کې دا یو بل بله پروسه یو بله پروژه تطبیق کړي په افغانانو باندې چې تر څو په دې شکل نه دوی وپاشي سره بلې د دغه پاشن نه مخکې هم تاسو باسو کو چې ځینې ګاونډي هېوادونه یا استخباراتي کړي غواړي خپل اهداف ترلاسه کړي خو بیا تاکید په دې سره کوم دغه پښتنې ما تاسو نوکړه فکر کوي چې دغه اوس د کوم حرکات چې مدني ټولنې مثلا په هلمند کې په ننګرهار کې یا په پلازمېنه کابل کې تاسو اشاره وکړه ځینې حرکات ترسره کیږي او دینا بیا نور استفاده کی فکر کوي داسې نور لارې چارې مشته کې یوازې دغه یوازې لارې ولس سره پاتې چې هغوی د سړک ته راوځي لاروندو کې نور حرکتونه مشته چې هغوی ترسره کیږي یا دغه قانون یو خو دا چې توشه شوی دی ولسمشر توشه کړی دی دغه امکان څومره تاسو ویني چې دغه قانون دې بیرته واخیستل شي سره غور پرې وشي اول خو چې دا قانون توشه کړی دا غیر قانون توشه کړی دا بیا د سره بیا پرې غور وکړي خپل جمهور دې بیا د سره غور پرې وکړي او قانوني دې توشه کړي دا د لک پدی باندې فکر وکي دا من کومه برخه غیر قانوني ده غیر قانوني دا چې اول په خپل اساسي قانون کې میادوري کوي سلورمه ماده خپل دا په واضح دا خپل غیر قانوني ده چې ته برته د افغان کلمه له تذکرونه لري کې ازما هویت لري کې ده هغه خو په نورو هیوادونو ته زم لګا څنګه درته بده د پاسپورتونو په سر غني عزیز صاحب ترې راځه پر شکل انتخابات هغه د اساسي قانون ځان پر سر کړخه غړند شي لاغي قدم نه پورته کوي ځنه داسې مورچ تاسو یادونه پیدا ده اساسي قانون سلورمه ماده ده چې باید په تذکره کې دي د افغان کلمه ذکر شي ولی هغه د غدمر مجبور ده داسې مخې شرب لري مجبورت لري دوه مجبور ده چې د ټول تر خپل اند کی طبعا څو موضوعګانې دلته یو خو په تیرو په انتخاباتو هغه کړکیچنو هغه چې پایلې څومره افغانان وزورول هغه کې هم ګوره د نورو هیوادونو کړیو لاسونه د مافیا کړی لاسونه پکې تر څو خپل اهداف ته شخصي اهداف موخو ته ځان ورسوي او دویمه خبره هم دا و چې لکه تا چې دا وری وکړه چې جناب محمد اشرف غنی احمدزی اوسنی زموږ رئیس جمهور دې مجبور واقعا مجبور ده کده مجبور نه درلوده د اول ډېرې مخکې د دینه څوکړه نکړې دي چې څو هغه ته هغه کړی رامسته کړی چاغه خپل د قانون سره پټ کار کوي هم تاسو سره ګرځو په دې برخه کې د ولس پښ اشرف غنی مجبوریت څومره جدي تاسو ویني چې هغه دې حالت ورسېږي چې په دغه اساس موضوع کې شي د منطقي یا د هیواد ځوانان سمنګيري مشان ټول غوړي چې په تذکره کې د افغان کلمه ذکر شي هغه دغه موضوع نه ستې نه ضرورت کوي وزي دغه موضوع ته توشه کې څومره فشار کې علي می صاحب د ټاکنو په وخت کې چې تاسو میادونه وکړله نو اندانو چې کوم بجمن ولس ته ورکول موږ ته راکولې موږ د مغو برنامو پروګرامونو موږ ژوندو ته وکړو باندې د خپل ځان لپاره یو شخص انتخاب کړو چې د افغانستان په دوسنی بحران نه وځي او د روخانه راتلونکي دور بلار شي مجبوریتونه نشته او کوي دا به تر کومې اندازې پورې مثلا ولې بیا دا ساتي چلند کې ولسمشر چې موږ ټول همدې درځم همدې درځم دا ولس رائے عمر کړه په دومره لویه مسله کې چې ولس باندې ښنه کې دی ولس مثلا اواز پورته کوي یوه مدني حرکتونه کوي ولې ساتي چلند کوي همدا خبره ده ولسمشر وړاندې تر دې چې قانون توشه شوی وي هغه څه چې د افغان کلمه تر نه وتلې ده په خپل دغه قانون چې توشه شوی دی د اساسي قانون سره په ټکر کې دی باید د اساسي قانون پر څار په تطبیق د څار کمیسون موږ درو چې د څارنې یو کمیسون دی چې اساسي قانون تطبیقي دغه څارنه کوي حل لارې همدا ده چې هغوی ته باید بیرته وسپارل شي تر څو بحث پرې وشي او اوسنۍ خبرې چې دي چې تر اوسه پورې اورېدل کېږي وایي چې تر یوې میاشتې پورې د تذکرو د ویش لړۍ ځنډولې ده د ولس هیلې دغسې نه وي لکه د اوس څخه حکومت روان دی ولس خو دغسې حکومت چې د اوس کوم حکومت دی مثلا اولنۍ د اجرایي ریاست پوست چې ایجاد شوی دی دا په خود اساسي قانون سره په ټکر کې دی دا هیڅ په قانون کې شته نه دی هغې اولې ورځې نه چې دغه دوی دغه مصلحت کېده چې دوی دغه جوړ جاړی کوو چې دوی دغه جرګه کوله او دغه پوس ایجادو له هغې اولې ورځې نه اساسي قانون تر پښو لاندې شوی دی دغه احتمال تاسو څومره ویني چې دغه لکه څنګه چې دغه موضوع توشه شوې ده لکه څنګه چې اجرایي چارو ریاست رامنځته شو فکر نه کوي دا قانون به دغسې ترسره شي هغه یو استثنا وه مثلا هغه دومره ډېر تاثیر ګذاره خبره نه وه چې یو سړی دی د اجرایي پوست په خاطر باندې راولي ځان سره حکومت کې په دې خاطر باندې شریکي چې حکومت کې ګډوډي رامنځته نه شي او یو خلا د دې رامنځته کېږي چې بیا به ګډوډي یو
د ولس او دولت ترمنځ فاصله نور وضعیت څه وي فکر نه کوي دغه دوه اوس په رسنۍ کې بحث پکېږي دوه سری حکومت ورته ویل کېږي چې دوه مشران یو حکومت دوه مشران لري فکر نه کوي دغه مسله هغې نه هم جدي وه دا مسله د هغې نه جدي ده او دا مسله چې دا څومره ډېره خلکو جدي نیولې ده دومره ورته په داخل کې ځکه هغه خلک چې د افغان د کلمې سره مخالفت لري په دولت کې هم خلک لري په همدې برحال حکومت کې هم د هغوی پلویان شته دی چې د هغوی د دې کلمې سره مخالف دي پخوا هم ورسره مخالف وو تر دې وړاندې هم ورسره مخالف وو تر اخره پورې د افغانستان د دې کلمې سره مخالف دي او هغوی بار بار ویلي چې موږ افغانان نه بلکې افغانستانیان یو فطرت سره یوه مسله چې امیرزی څنګین د مخابراتو پخوانی وزیر ویلي وو هغه ویل چې امریکا په مستقیم ډول نه غواړي چې دغه برېښنې تذکیرې وویشل شي موږ داسې مخکې بحث وکړو د ګاونډیو هېوادونو په ارتباط په ځانګړې توګه امریکا څه غواړي په دې حالت سره چې هغه د برېښنې تذکیرو د ویش په وخت کې مخنیوی کوي دغه د امریکا لاسوهنې خو دغه د ټاکنو مسله چې دومره وځنډېدله دم دم د خلکو لاسوهنې وي د ټاکنو مسله دغسې یو بحران ته وتلل دومره ډېر لاریونونه کېدل دومره ډېرې شخړې پیدا کېدل او دغسې یو کمزورې حکومت جوړول دا ټول د همدې خارجیانو د لاسوهنو له امله هغوی نه غوښتل چې افغانستان کې یو داسې باثباته حکومت وي چې بیا پکې زموږ اړتیا نه لیدل کېږي چې موږ دلته سیاسي او پوځي لحاظ باندې پاتې شو او ترې ووځو په لوی لاس باندې دا خلک تحریکول په لوی لاس باندې دغه شخړې جوړولې چې بالاخره د دوی هغه خلک چې غوښتل چې نظام ته به یو داسې بڼه ورکول کېږي چې خلک په هغه تېر نظام باندې بیا شکر وباسي یو داسې ګډوډ نظام به رامنځته کوي چې یو به یوه خبره کوي بله بله خبره کوي په لوی لاس باندې هم د ګاونډیو هېوادونو په وړاندې باندې زموږ هغه کومې هیلې ارمانونه چې وو هغه یې داسې د یو بل لوري ته بوتللی چې اوس خلک نور ناهیلي شوي دي چې د حکومت په اړه باندې هېڅ بحث نه کوي د بحث موضوع اوس یوازې همدا ده دا د غونډه افغانستان د خلکو غوښتنه ده ما مخکې یادونه وکړل دا یوازې د پښتنو د قوم غوښتنه نه ده چې موږ وویو چې زموږ غوښتنه ده دا ومنل شي دا د غونډه افغانستان د خلکو غوښتنه ده دا منل کېږي د دې دپاره حل لارې شته دی داسې نه چې قانون توشی شو اوس هېڅ حل لاره نه راوځي چې دې سره به څه وکړو عواقب څنګه ویني که چېرته دا حالت همداسې خلک کېږي غبرګون به څه دي خلکو هېڅ ډول زموږ مدني حرکتونه چې تر اوسه پورې د ننګرهار کې موږ کړي دي عزیزي صاحب دلته ناست دي زموږ ځوانان رسنۍ مدني ټولنې ټول قومي مشران قومي جرګه کوي چې دي ټول مجموع کې ټول افغانستان کې خلک دا چې خلک موږ سره ځان نه راګړي چې زموږ سره په قوم کې نه شامل او یا دا وایي چې افغان یوازې د پښتنو نوم دی دا مبارزه موږ په یوازې ځان باندې کوو دا ټول خلکو په ځانونه فرض کړې ده چې که چېرته دغه خبره توشی شي او ونه منل شي په افغانستان کې پراخه لاریونونه کوي تر هغې پورې چې دوی غوښتنو ته ځواب نه وي ویل شوی داسې نه ده چې خلک به مظاهرې او لاریونونه کوي په غونډه افغانستان کې به د خپل حق دفاع کوي او څوک به نه ورکوي او بیا داسې حق نه دی چې غیر مسلم حق دی یا غیر قانوني حق دی په اساسي قانون کې ورته یادونه شوې ده چې دا دا کلمات د افغانستان په ټولو ملت باندې اطلاق کوي دا به ټول خلک کاري ځان دپاره زه خو هغه خبره زه خو هغه حق ته نه غواړم چې زما نه دی دا حق ماته همدې قانون را کړی دی چې همدې خلکو جوړ کړی دی چمدی د ولس استاد جوړ کړی دی په ولس جګړه وختل شوی دی د څومره کارونه څومره هیله مند چې دغه مدني حرکتونه مدې بای سي چې ولس مر سره خامہ خارنګ مجبور کی چې دا خامہ خارنګ وړي مونږ د فرانسې ستر انقلاب یا انقلاب کبیر فرانسې په نوم باندې کتاب دی هغه کې لیکي چې فرانسې انقلاب چې راغی چې هغه یو داس انقلاب چې نړۍ ډیر ملکونه په بر کې ونی ولا په هغه کې مې روح را پیوړې کړل او بدلونه پکې راغلل هغه د نهو کسانو نه پیل شوی چې د چوک مزدوري ته به راوتل او دغه د خپل غربت نه تنګ شوي وو او په مبارزه یې لاس پورې کړی چې بیا د انقلاب په تاریخ فکر کوي چې په افغان ولس کې دغه حوصله نوره پاتې دغه انتخابات او دغه نور مسایل چې تقریبا پرله پسې بېکاري او بېروزګاري دومره حوصله نور پکې پاتې ده چې هغوی دغسې مسایلو ته بیا هم راپورته شي حرکتونو لاریونونه شروع دا یو داسې مسله ده چې موږ وویل چې یو خو دا چې زموږ قانوني حق دی دویم زما هویت دی هویت په خپله د حقوقي لحاظه د ذاتی او مدني او صف مجموعه ته وای چې مونږ د نور قومونو سره د معیار توپیرونه زمونږ ټاګی دا وای مثلا فطرت سبب کو زمونږ ډیر داسې حقوق چې خپل اند شوی دي مثلا یو ځوان حق لري چې هغه د لوړ زده کړو ته لاسرسي پیدا کی یو څوک حق لري چې هغه د کور خاوند وي یو څوک حق لري چې هغه د کار خاوند وي ټول حقوق تر خپل اند شوی دي دغه مور څومره جدي ویني تاسو زمونږ د نوې حکومت نه هیله مندي هم دا و چې د دوی یو شوار په ټول غټ شوارونو کې هم دا و چې موږ به خلک د دولت خاوندان کو زمونږ د خلک د دولت خاوندان نه موږ به دولت خاوندان یو خلک به دولت خاوندان یو خلک چې غواړي موږ باغ کو په تیر د بیار لسو یو لسو کلونو کې چې د هیڅ شته چې یادونه کړه د حکومت نه راکړل شوی او عمر به کفایت خلک چې د وزارت پراس کیو او د لوی ریاستونو پراس کیو فکر دا غوین د توقع سره نه کېدل شي دوی دی نو وخت کړی وي یا دوی د افغانستان ته په تیرو لسو کلونو کې راځي یو وړوکی مثال د معرف دی په تیرو لسو کلونو کې دا بل ورځنی راپور دی چې 208 ښوونځي په پکتیا کې بېښو ځای نه لري ماشومان په کورونو کې ناست دي چې ودانۍ جوړې شي راځي ورته
اوس زه نه پوهېږم چې د تېرې کابینې د تېر حکومت په افغانستان کې کړي څه شی دي همدغه ډول یې لوړې زده کړې در واخله څلور نیم لکه هلکان امتحان ورکوي پنځوس زره به یعنی څلور لکه بستر نوشته ګرځېږي په دومره ډېرو پراخو پیسو کې په دومره ډېرو پراخو مرستو کې په دومره ډېرو مالي امکاناتو کې چې هغومره بې کفایته خلکو دلته وزارتونه وکړل په دې ونه توانېدل چې د افغانستان د یوه بچي لپاره چې هغوی په پکتیا کې د همدې په خاطر باندې په کورونو کې ناست دي چې مکتب به جوړېږي زه به زور لېږم دا ډېره شرم خبره ده او خلکو ته چې دلته وزارتونه کړي مننه کوي بیا هم تاسو راکړ صاحب راځو بیا هم د وروستۍ پوښتنې په توګه په دغه موضوع کې عواقب څنګه وینئ ده که چېرته دولت یا ولسمشر دغه مسله چې مخکې ورته فطرت صاحب اشاره وکړه یوه جدي مسله ده نظر ورته ونه کړو د نظر دغه موضوع غوځي لکه څنګه چې د غزنی مسایل نظر غورځېږي څه ډول عواقب به رامنځته شي په شروع کې چې کله دویم پړاو د انتخاباتو ډاکټر محمد اشرف غنی احمدزید سره تخلق ولس ډېرې زیاتې هیلې وې او تاسو وکتل چې دغه ولس په ډېره مینه باندې چې هغه خاص کر هغه د غرو خلک چې هغوی هغه خپل ناموس په ډېرو سختو شرایطو کې هم نه و راوستی خو د ده دپاره په دې خاطر باندې چې دی به د قانون حاکمیت راولي او د یو دولت په تمه باندې چې یو سالم دولت او یو د کار خلک به په راز کې راځي په کابینه کې به راځي او بالاخره به قانون د تطبیق لړۍ به ډېره تیزه وي نسبت هغه تیر نظام ته خو کله چې د اولنۍ کړنې چې هغه د اجرایه بورډ او اوس دویم هغه کې چې د دوی د کابینې ځنډېدل وه او لکه څنګه چې تا خبره یادوري ورته وکړه چې دغه ستونزې چې کله رامنځته شوې تاسو اول د بېکارتیا او د خاص کر د بیا رغونې کارونه او خاص کر په اقتصادي برخو کې تاسو ګورئ چې څومره زیان افغانانو ته واورېده همدې ته راځم د موضوع ته هغه ته راځم چې عواقب به دا وي تاسو قتل چې نه یوازې په ننګرهار کې د لاریونو او د مظاهرو ګواښ کېږي بلکې په ټول افغانستان کې څو د ګوتو خلک دي چې هغه دې ټکي سره مخالفت لري د افغان کلمې سره نو ټول په خپل هویت باندې ځان وژني او د دې لپاره چې دا افغان کلمه رانه شي ته برای وخت پورې به افغانان چې ځان ته افغان وي او په خپل هویت باندې دې ولاړو ثابت ولاړي دا به مبارزه کوي تر مرګه پورې بلې د موضوع دوی مسله تر ازو هغه په لندن کانفرنس کې د ځنی مدني ټولنو استادو تیښته ده چې دام د افغانستان لپاره د شرم ځای ده چې هغه استازي ځینې لیږل کېږي هلته د افغانانو په استازیتوب په ځینو غونډو کې کانفرنسونو کې برخه واخلي هغوی تښتي دغه موضوع د مدني ټولنو حیثیت څومره زیانمنولی شي ارسنه مخکې خو دا یو نوی نوښت یې کړی دی چې په انساني تاریخ کې په لومړی ځل باندې یو مدني فعال چې سیاسي پناه غواړي ډېر د شرم خبره ده اول دغه بنیاد چې دی د دې کوم فکر وکړو چې دې ته د تګ لاره چې وه هغه د انتخاباتو طریقه نه وه خو په شروع کې درغلې شوې دلته د پردې تر شا مخکې مصلحتونه شوي وه خلک انتخاب شوي وه دا د مدني ټولنو استازي اکثریت یې نه ول خاص کر چې د دې ختیځې سیمې نه لاړل دا د پردې تر شا خلک ټاکل شوي وو مخکې د دې نه چې انتخابات وشي مخکې نه دا خبره دغه کړیو نه چې دغه صلاحیت په لاس کې وو او مسؤلیت په لاس کې وو هغې ته دا ورکړل شوي وو نومونه او لیستونه په هماغه ورځ باندې په هماغه ورځ چې انتخابات کېدل په هماغه غونډه کې زه خپله راپاڅېدم او بعضې ورونه زیاتره ورونه راپاڅېده ځوانانو مدني فعالانو هغې راپاڅېدلو په دې واضح شکل باندې ویلي چې مخکې د پردې تر شا خبره شوې ده چې هر څوک چې دی او لکه څنګه چې ستا سوال دی جناب علیمی صاحب دلته مافیا کړی دي چې غواړي څنګه د مدني ټولنو نوم کمرنګ کړي دا هماغه مدني کړی بخښنه غواړم د مافیا کړیو هماغه برخه ده چې همدلته یې اوس تیاره کړې وه ویلېږل هلته چې همدغه دا پرېښودل خپله د مدني ټولنو کمرنګه کول وو بدرنګه کول وو کم ارزښته کول ول نو خبره د دې ځینه وه چې د دې ځینه دغه په مصلحت باندې کار شوی وو هماغه مدني د مافیا کړی ورسره لاس درلودې د پردې تر شا یې خبره شوې وه نه انتخابات شوي دي نه هغه انتخابات موږ ته هماغه موږ ورته پرېښودو ته ووتو دوه ورځې زن کړل د انتخابات چې باید تاسو ګورئ کله چې انتخابات کېږي مخکې د مخکې یو میاشت یا دوه میاشت یا درې میاشت هغوی ته وخت ورکول کېږي په وخت سره کړی تاسو خپل مسئله مطبوعاتي کانفرنس ورکړئ چې دغه حرکت چې رامنځته شو مثلا دغه اساس ټاکل کېږي دا دی انتخابي اصول له مخې نه ټاکل کېږي انتصابي ټاکل کېږي هغه وخت تاسو دغه پورته کړو موږ په هماغه ورځ باندې ګورئ لس ورځې دی کې وخت وو چې باید یونما
ټول هغه مدني نیټورکونه چې په ننګرهار کې شتون لري باید دوی ورته پیغام پاړه ورلېږلی وی چې لس ورځې وروسته ستاسو انتخابات دي او دوه کسه د لندن کانفرنس ته لیږل کېږي. مخکې در مخکې باید لس ورځې کله چې دوه ورځې دې ته پاتې شي دوه ورځې وروسته دوی موږ ته اولنه راکړل چې تاسو راشئ د انتخاباتو هغه دي که تاسو خپل کمپاین کوئ. موږ یو نامه وغوښتو کله چې لاړو موږ هغه هلته راپاڅېدو په لسګونه مدني فعالان وو چې دا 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 موږ ته د منلو وړ نه ده هماغه لس ورځې باید موږ ته نور وخت راکولی شي. بیا چې کله غونډه جوړه شوله په ولایتي شورا تالار کې هلته چې موږ ورغلو هلته موږ همدغه خبره وکړه چې موږ دا نه منو بیا مو دوه ورځې درې ورځې ورته وخت ورکړو چې باید درې ورځې دا تال شي نورم خو ولې هغې موږ سره چا موافقه ونه کړه یو ورځې ورته وکړه چې شخصا زه خپله او زما په څېر ډېر نور ملګري دوستان هم ورته رانغله نه د انتخاباتو ورته راغله او بس هماغه مخکې نه خبره شوې وه چې بلاخره اشخاص ولېږل چې تاسو وګورئ چې ټول افغانستان ته شرم مننه کوم. فطرت صاحب تاسو هم خپله د مدني ټولنې په یو چوکاټ کې کار کوئ ستاسو نظر ولې دغه څه مدني ټولنې چې مخکې څنګه رئیس ورته اشاره وکړه چې اکثره هغه څوک چې ټاکل کېږي هغه د مدني ټولنې استاذ نه وي هغه د یو مافیا لخوا ټاکل کېږي ولته نه د افغانستان صحیح استازولي کولی شو په آخره کې دغسې یو بندامي رامنځته کوي چې هلته پاتې کېږي او په دې نامه چې هلته پناه غواړي دغسې علتونه څه دي دغه مسایلو؟ زه اصل دغه څوک چې هلته اوس پاتې شوي دی اول خو زه اوس د نوم نه آګاه شوم چې دا ننګرهار کې د یو مدني ټولنې استازیتوب کوي یا یو ټولنه لري او د هغې په نمایندګۍ باندې تللی وه او هلته پاتې شوي دي. کله چې دلته د امتیازاتو خبره شي کله چې د پروژو خبره شي کله چې داسې امتیاز خبره شي چې هلته باید یو مالي امتیاز پ کي یا یو بل ډول امتیاز پ کي د هغې دپاره انتخابات کېږي او یا د همدغسې یو همغږۍ غونډه کېږي چې باید څوک ورته انتخاب شي. دومره ډېرې مدني ټولنې به کانفرنسونه هلته او یا هغه ټاکل ځای ته راشي چې ستا تصور کې به م نه وي چې په ننګرهار کې دومره ډېرې مدني ټولنې فعالیت کوي. ښه چې بیا په هماغه غونډه کې د هر یو نه بېلابېل انفرادي په ډول باندې پوښتنه نه وکړه چې ترې فعالیتونه ووایه چې تاسیس شوې ورځې نه تر د اوسه پورې د یو داسې فعالیت ووایه چې هغه د ورځ په درد باندې خوړلی دیارین کې منډه کړې ده کې منډه کړې ده دا مشکل ده. چا ده فطرت څه فکر کوي په دې کوم دولت مقصر ده؟ دولت نه مقصر ده د مدني ټولنه ده. عجیبه دا ده چې زید مدني ټولنې په استاذ والے باندې پانا سیاسي هلته غواړي دا دا هلته د ولس په سر باندې نماینده ده د ولس د حقونو دفاع لپاره اول خدا ده مهمه خبره دا ده د پاتې کېدل اول د پناه وختل دا یو بیل موضوع ده. مهمه خبره چې دا غدا ده چې دا خلک د زون په دې خطي زون یا د ننګرهار غوندې د اولې درجه ولایت د متمدن ولایت په نمایندګۍ باندې لندن ته تللی دي. دا تک د دې معنی نه لرله چې دوی هلته لاړ شي په هوټلو کې شپې وکړي کانفرنس کې کېږي مایکونه غونډې کې کېږي او دغه کانفرنس سیل وکړي. کله چې د یو ولایت فکر کوي همداسې شوي دي همدغسې شوي دي همدغسې خلک تللي دي زه په دې مطمئن یم نه مې لیدلي دي نه یې نومونه پېژنم. بلې تاسو د مدني ټولنې د یو فعال په توګه مثلا په ځینو مواردو کې غږ پورته کوئ تاسو دا موږ ورته وایو دا موږ ټولنې تېره ورځ دغه په دغه موضوع کې غږ پورته کوئ مثبت په دغسې حرکاتو کې چې د مدني ټولنې نیمګړتیا تاسو غږ کله غږ پورته کړی دی؟ موږ دغه د مثبت بدلون ټولنه چې له تېر یو نیم کال راهیسې په ننګرهار ولایت کې رامنځته شوې ده فعالیتونه کوو موږ ته نور داسې په داسې وړو وړو او عادي جزوي مسایلو پسې هم ګرځېږو چې که د هغې له نه زموږ ولس ته خیر ورسېږي هم ورسوي ورته زموږ همدا اوس پنځمه دوره ده یو درې میاشتنی روزنیز او د ښوونیز کورس روانه ده قابل قدر دي خو دغسې مسایل چې دغسې مسایل چې درغلۍ رامنځته کوي په خپل کې بېاعتمادي رامنځته کوي چې دغه ډول خلک هلته ځي او د افغانستان نمایندګي په درست شکل نشي کولی بیا په ځانګړي ډول د ننګرهار استازیتوب نشي کولی ځکه هلته ته په دې باندې بحث کوې چې په ننګرهار کې ستاسو په راتلول باندې یا د برطانیې په شتون باندې یا د برطانیې په مرستو باندې په ننګرهار کې څومره تغیر راغلی دی څه ډول پروژې ستاسو په پیسو عملي شوي دي څه ډول په مرستې تاسو رالیږلي هغه څه ډول شوي دي زموږ غوښتنې څه شی دي او تاسو څه ډول کارونه کړي دي. زه په دې مطمئن یم چې دا خبره نه هلته پورته شوې ده او نه په چا بحث کړی دی مګر چې کانفرنس خلاص شوی دی اوس هلته پاتې شوي دي همدغه بې اعتمادي رامنځته کوي چې سبا ته ولس ته ووایي چې راځي یو ملي موضوع کې زموږ تر شا ودرېږئ چې دغه ستاسو دفاع کوو حق مو غواړو درته وشي چې سره ولاړو هغه لندن کې پاتې شو دا بې اعتمادي رامنځته کوي. موږ رهبري شورا په دې باندې کینی او په دغه ډول کړنو باندې چې هغه د مدني ټولنو هغه حیثیت او بالاخره په دغسې مواردو کې چې مثلا یوه ټولنه رامنځته کېږي د مدني حرکت په نامه هغه داسې نیمګړي کړنې ترسره کوي یوازې دا یو مثال شو موږ دپاره نور هم دغسې شوي دي په ټولنه د ولایتو په کچه باندې دي. ګوره موږ ټولنه دا رسمي جواز اخلي د وزارت نه دا په ولایتي کچه باندې دوی دویمه دا ده چې دا انتخاب وینامه کوي موږ نه پوهېږو چې وینامه دغه معیارونه کوم معیارونه ټاکلي دي چې د هغې معیار په اساس باندې دوی خلک انتخابوي د لندن کانفرنس ته لیږي.
مو په دې پوینو شو تر اوسه پورې چې په دې ځای کې اوسېږم زه خاوره زما دا خدمت زه کوم پکې منډې تړلې زه وم پکې ملي مسایلو کې زه راپورته کېږم ځوانان راپورته کېږي سپین ږیر راپورته کېږي تاسو دغه مسایل مستقیم یونما سره شریک کړي دي هغوی څه وي په دغه استدلال څه دی په دغه څه موردو کې زه په دغه ټاکنو کې چې د مدني ټولنو لخوا هم ترسره کېدل نه وم او نه ترې خبر چې ډول انتخابات شوي دي خو هغه خلک چې اوس پاتې شوي دي د همدې نه دوی انتخاب معلومیږي که دوی اهل خلق که دوی دسی خلق انتخاب کردی بیچه هلته خبره کولی شوی هلته دفاع دی خلق کولی شوی واقع دو وطن و دو خور دو مدافع پر شکل بنده دو تلی بی دو ولس درد پر جده کی بی دو خور درد پر جده کی بی اگه دا چی دا طول لندن پر نام کرده بنا پاتی که دو دینا معلومی دل چی دوی دو ولس دنم پر استفاده بنده لندن تا ورسی دل هلتا و پاتی آخر اگه بڑی آسانی باندی ورد زی ور کی دوی دو خود عمل دا خوشحال داری خو من حیز دا مدرین طولنی دا یو فرد پر حیز باندی زه دغه کار غندم دا د ټول افغانستان لپاره شرم آور دی دا د غونډې دنیا لپاره چې د افغانستان هیڅ تر پښتنې لاندې راځي چې د افغانستان ته په نمایندګۍ باندې ځینې خلک کانفرنسونو ته لاړ شي بیا هلته پناه غواړي سیاسي دا زموږ هیڅ تر پښتنې لاندې راولي دا د مدني ټولنو هیڅ تر پښتنې لاندې راولي دا زموږ موقف تر پښتنې لاندې راولي زه د خپل ټولنې د راتلونکي لپاره څه کول پکار دي په دغه برخه کې فطرت صدا چې څه وشو هغه وشو خلک نور نړیوال کانفرنسونه نور دغه سي موارد را پیدا شي مدني ټولنې هلته فعال ونډه باید وکړي ولې څه کول پکار دي که د مدني ټولنو په استازولۍ باندې هر څوک لیکل کېږي د هغوی کارکردګۍ ته او د هغوی عملي کارونو ته وکتل شي چې ولس ته دوی دغه ورځنه چې دوی ټولنه ایجاد کړې ده او دغه مدني حرکت شروع کړی تر اوسه پورې ولس ته څومره کار کړی دی دا قضاوت باید ولس ته پرېږدي د ولس خلک هم پکې راغواړي که دا یوازې مدني ټولنې راغواړي او د حزي صاحب خبره وړاندې نه ورسره خبره کړې چې دغه انتخابو د پرې تر شا معامله شوي او مخامخ انتخابات مننه کوم فطرت صاحب د وروستۍ پوښتنې ستاسو نظر هم غواړم څه کول پکار دي په راتلونکي کې نورو داسې مواردو کې چې د مدني ټولنو حیثیت هم په خپل ځای پاتې شي او هغه اعتماد چې ولس پرې لري هغه هم په خپل ځای پاتې شي او هغه اهداف چې دوی ځان ته ټاکلي دي د ولس د غوښتنو لپاره هغه هم ترلاسه څه کول پکار دي مدني ټولنې چې کله جوړېږي دوی هغه پروسیجر دا دی چې باید دوی د عدلي وزارت نه جواز واخلي او دلته دوی ښکاره او واضح فعالیتونه باید معلوم شي اول خو دلته په ننګرهار کې چې دی باید داسې یو کمیسیون د مدني ټولنو هغه نیټورکونه چې دلته فعلاً وجود لري او فعالیتونه یې ولس ته هم واضح دي او دولت ته هم واضح دي او رسنیو ته هم واضح دي دوی باید داسې یو د څار کمیسیون او د نظارت کمیسیون باید جوړ کړي چې دغسې اشخاص چې هغوی تش په نامه باندې جواز جو اخیستی وي او دلته نه فعالیت کړی وي او نه یې څیره معلومه وي هیوادوالو ته بالاخره دغسې د بدنامۍ لامل وګرځي زما په نام باندې زما د نظره باید په دې باندې مونږ کار هم کړی تر حده پورې لانی توانی دلی چې دغه کمیسیون باندې بشپړ کوم من د دې لپاره چې د یو نظارت کمیسیون جوړ کوم چې په ننګرهار کې لکه څنګه چې فطرت سیب اشاره وکړه واقعیت د حقیقت هم دی چې په هغه ورځ باندې چې کله د انتخاباتو ورځ وه 125 ټولنو مسؤولین راغلي وو چې هر یو په غې کې جوازونه نیولي وو اول هماغه جوازونه هم چې د یونمای مشري په غاړه درلودله هغه جوازونه هم د اعتماد وړ نه وو ځکه هغه فارمټ کېږي یو نوم په بل نوم باندې بل نوم په بل نوم باندې په کمپیوټر کې کېږي او بیرته پرنټېږي او بلکې هغه اصلي نه وو کاپی وا هغه د جوړ شوی خبره وا صرف راځم هغه اصل خبره ده چې دغه د څار کمیسیون مونږ یو څه پیکار کړی دی چې یو څو نیټورکونه دلته په ننګرهار کې موجود دي دغو سره نور په موافق شو سره په ننګرهار کې به دغسې نور مدني ټولنې فعالین یا مدني ټولنې بنسټونه چې رامنځته کېږي د دې باید مخنیوی وشي په دغسې مواردو کې چې نن دغه مسله رامنځته کېږي تاسو مه شرم دی فطرت سه مو شرم دی زمه شرم دی خپل ځان سره مقصر ګڼي په دغسې مواردو کې تاسو په وخت سره د چې دغه خبرونه د خپل دغسې موارد رامنځته شوی دي په مجموع کې د مدني ټولنو عموما په ننګرهار کې واقع چې مقصریت شته دی ګرم دی په دې کې ولې مخکې د دې نه چې داسې کار مخکې شوي دي د دې نه یوازې دا نه څو څو پیښې مخکې هم داسې شوي دي مدني ټولنو په سو استفادې سره او یا دغه د مافیا کړی چې مخکې هم کوکه کولو چې دغه پروسه او دغه نوم بدرنګه کې تر څو د ولس اعتماد ختم شي نو دغه په خاطر مخکې کارونه شوي دي خو زیات قصروالي د مدني ټولنو چې دغه نیټورکونه موجود دي دا ټول باید په ځان باندې ومني چې په راتلونکي کې بیا داسې کار کا تکرار شو تکرار نه شي بیا ضرورت نشته د مدني ټولنو چې بیا داسې فعالیتونه ته بیا کچ پروگرام ترغل تاسو فطرت سمنه کچ پروگرام ترغل د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدر منو لیدون کاردون کو دا زموږ سنې خبرونه درته کې بل خبرونه شي بیا ستاسو په درانه خدمت کې زیږي تاسو په یو متعلق متعلق سپارو خاط بر لیو تو کال اوسې نو اعلانو مرشه